السلام علیکم. نن موږ ډیسکس کوو لیټن هیټ اینڈ فیز چینج. ٹھیک شو؟ د ټول نه پہله راځو چې لیټن هیټ څه ته، ان شاء الله دی باره کې به ډیټیل سره موږ ډسکشن کوو. نو ویډیو تر اخره پورې ګورئ. صحیح ده؟ ګوره د لیټن چې کوم د لیټن ورډ نه دی، دا موږ سره لاتینی زبان ورډ دی. صحیح ده کنه؟ موږ سره دا لیټن چې کوم دی دا د لاتینی زبان ورډ دی او د دې مطلب دی چھپا ہوا، مطلب پټ. ها نو لیټن هیټ مطلب پټ هیټ. صحیح ده کنه؟ ډیفینیشن کې ما څه لیکلی دی چې amount of heat required to change the physical state of a substance solid into liquid, liquid into gas without change its temperature. په خبره پوه شوي؟ مطلب د دې څه شو؟ مطلب د دې دا شو چې هغه هیټ چې هغه پکار وي د چا دپاره چې هغه د یو سبسټانس په فزیکل سټیټ کې چینج راولي. صحیح ده کنه؟ مطلب د سولید نه یا لیکوډ ته واړي یا د لیکوډ نه ګیس ته واړي، خو د هغه سبسټانس په ټمپریچر کې هیڅ قسمه انکریز را نه ولي، نو داسې قسمه هیټ ته موږ وایو لیټن هیټ. صحیح ده؟ بیا ورئ هغه هیټ چې د هغې د وجې نه د یو سبسټانس صرف او صرف په سټیټ کې چینج راشي، یو سبسټانس د لیکوډ نه چې کوم دی هغه ګیس ته یا د سولید نه لیکوډ ته ووړي، نو د دې سټیټ چینج کېدو دپاره چې کوم هیټ پکار دی هغې ته موږ وایو لیټن هیټ. خو د دې هیټ د وجې نه بعد د هغه سبسټانس په ټمپریچر کې انکریز نه راځي. په خبره باندې پوه شوئ؟ نو دې ته موږ څه وایو؟ لیټن هیټ ورته وایو. لکه تاسو به زه لږ شانتې په ډایګرام باندې پوه کړم. فار ایگزامپل دا ما سره چې کوم شی دی یو بیکر دی. صحیح ده؟ او په دې بیکر کې ما سره آیس پروت دی. څه شی پروت دی؟ آیس پروت دی. صحیح ده کنه؟ اوس ما څه کو دې له مې هیټ ورکو او دغه هیټ د وجې نه دا آیس چې کوم دی څه ته کنورټ شو؟ لیکوډ ته کنورټ شو. ګوره دا سولیډ دی او دا سولیډ چې کوم دی څه ته کنورټ شو؟ لیکوډ ته کنورټ شو، مطلب اوبه شوې ټولې. خو ګوره یاد ساته دا سره د سولیډ د آیس چې کوم ټمپریچر دی هغه هم 0 ډیګري سنټیګریډ دی. صحیح ده؟ او آیس چې کوم مکمل ویلی شي، نو مکمل چې څنګه ویلی شي نو دغه دوران کې د دې واټر ټمپریچر هم تا سره 0 ډیګري سنټیګریډ وي. مطلب دا شو چې دې له هیټ ورکولو د هغې د وجې نه دا وره چې کوم دی دا صرف کنورټ شو څه د لیکوډ ته واټر ته کنورټ شو. نو دا کوم هیټ چې ما دې له ورکو دې ته موږ وایو لیټن هیټ ورته وایو. څه ورته وایو؟ لیټن هیټ ورته وایو. صحیح ده کنه؟ نو صرف تا سره هغه هیټ چې د هغې د وجې نه د یو سبسټانس سټیټ هغه د یو حالت نه بل حالت ته کنورټ شي، خو په ټمپریچر کې انکریز را نه وګوره. ښه ټمپریچر د آیس هم 0 دی او تا سره د واټر چې کله آیس ویلی شي دغه دوران کې د واټر ټمپریچر هم موږ سره 0 ډیګري سنټیګریډ وي. صحیح ده؟ دې نه علاوه که تاسو له یو بل اگزامپل درکړم. فار ایگزامپل ما سره یو بیکر دی او په دې کې تا سره څه دی؟ واټر پروت دی. صحیح ده کنه؟ واټر دی فار ایگزامپل په 100 ډیګري سنټیګریډ باندې دی. په خبره باندې پوه شوئ؟ اوس دې له زه مزید هیټ ورکوم د هغې هیټ د وجې نه دا ټمپریچر چې کوم دی دا 101 کېږي نه، د دې هیټ د وجې نه دا واټر صرف ویپرز ته کنورټ شو، ګیس ته کنورټ شو. صحیح ده کنه؟ نو دا هیټ چې ما دې لکه ورکو نو دې ته هم زه څه وایم؟ لیټن هیټ ورته وایم. په خبره باندې پوه شوئ؟ لیټن هیټ ورته وایم. خو اوس یاد ساته ښه دواړه که په شریکه زه خبره کوم چېرې تا سره هغه هیټ چې د هغې د وجې نه د یو سبسټانس سټیټ د سولیډ نه لیکوډ ته یا د لیکوډ نه ګیس ته کنورټ شي، دې هیټ ته موږ لیټن هیټ وایو. خو یاد ساته دا بیا په دوه حصو کې تقسیم شوي دي چې کله تا سره هغه هیټ چې د هغې د وجې نه د یو سبسټانس سټیټ د سولیډ نه لیکوډ ته کنورټ شي، نو دې ته موږ وایو لیټن هیټ آف فیوژن ورته وایو. ها او چې کله دا سره هغه هیټ چې د هغې د وجې نه دا سره د یو سبسټانس سټیټ د لیکوډ نه ګیس ته کنورټ شو، نو دا چې کوم هیټ تی ورکو چې د هغې د وجې نه دا سبسټانس د لیکوډ نه ګیس حالت ته وړېدو، نو ته موږ وایو لیټن هیټ آف ویپورایزیشن ورته وایو. په خبره پوه شئ؟ دواړه ته په شریکه چې کوم دی لیټن هیټ وایو. او که بیل ډسکس کوو نو لیټن هیټ آف فیوژن چې کله د سولید نه لیکوډ ته وړي او لیټن هیټ آف ویپورایزیشن چې کله د لیکوډ نه ګیس ته وړي. په خبره پوه شئ؟ دا موږ سره راغله د دې هغه ټایپس. اوس ګوره دا زه 1 by 1 تاسو ډسکس کوم. هم ما ښه ډیفینیشن ډیټیل سره لیکلي دي. اصل کې پهله نه لیکل ما ځکه کړي چونکې دا ټول چې کوم دی هغې کې دې کې لیکل زیات دي، نو موږ سره بیا دا لیکچر ډېر زیات اوږدېږي. صحیح ده که نه؟ نور باقاعده ډیفینیشن آسان دي. ښه ګوره چې دا ډیفینیشن دې صحیح زده کړو نو دا ټول مخکې شانتې دي، خو صرف په دې کې دا ما ګوره دواړه لیکلي چې سبسټانس کله سولید نه لیکوډ ته وړي که د لیکوډ نه ګیس ته وړي، د دواړو دپاره چې کوم مطلب دی هیټ او دی هیټ ته دې ته هم زه لیټن هیټ ویم، دې ته هم زه لیټن هیټ ویم. خو که بیل بیا ډسکس کوم نو بیا دې ته زه ځان له لیټن هیټ آف فیوژن ویم او دې ته ځان له زه لیټن هیټ آف ویپورایزیشن ویم. صحیح ده که نه؟ نو صرف به موږ اوس په دې نورو ډیفینیشنو کې یا به دا لیکو یا به دا لیکو. صحیح ده؟ نو ګوره لیټن هیټ آف فیوژن څه ته وایي؟ نو ګوره هماغه ډیفینیشن دی amount of heat required to change the state of a substance from solid into liquid.
هغه هیټ چې دغه د وجه نه د یو سبستانس سټیټ صرف د سولیډ نه لیکوډ ته وړېدو نو دغه هیټ ته به موږ څه وایو لیټنټ هیټ اف فیوژن به ورته وایو خو د دغه د وجه نه هم تاسو سره څه کېږي وداوټ اني رایز ان ټمپریچر ټمپریچر کې به انکریز نه راځي لکه دلته ما تاسو له اگزامپل درکو چې وور هم په 0 ډیګري سنټیګریډ باندې ده اوس دې له هیټ ورکوم دا وور کنورټ شو اوبو ته صحیح د لیکوډ فارم ته وړېدو نو دا هغه هم ټمپریچر 0 ډیګري سنټیګریډ دی نو ګوره په ټمپریچر کې انکریز را نه خو دغه د هیټ د وجه نه تاسو سره د چې کوم سبستانس دی د دې سټیټ صرف چینج شو د سولیډ نه لیکوډ ته کنورټ شو نو دی هیټ ته موږ څه وایو لیټنټ هیټ اف فیوژن ورته وایو په خبره پوه شئ اوس ګوره یاد ساته دلته کې ما ګوره صرف ذکر کړ چې سبستانس ما دا ونه چې څومره سبستانس دی اوبو یا آیس دا به څومره وي ما دا خبرونه کړ اوس که زه پکې ماس خاص کمې زه داسې وکړم چې تاسو سره فار ایگزامپل دا چې کومه وور ده دا تاسو سره 1 kg ده څونه ده 1 kg ده نو دا 1 kg وور چې کله لیکوډ ته کنورټ شي د لپاره چې څومره هیټ پکاري هغه ته بیا موږ څه وایو سپیسیفیک لیټنټ هیټ اف فیوژن ورته صرف ماس پکې خاص شو ها لیټنټ هیټ اف فیوژن هغه هیټ چې هغه د وجه نه یو سولیډ لیکوډ ته وړي صحیح ده کنه نو دې ته موږ لیټنټ هیټ اف فیوژن وایو صحیح ده کنه خو ټمپریچر کې به انکریز نه راځي خو چې کله موږ سره سبستانس 1 kg ګوره ما ډیفینیشن بیا ما لیکلی دی چې اماونت اف هیټ ریکوایرډ ټو چینج د سټیټ اف صرف اضافي بګه سره چې 1 kg سبستانس صحیح ده کنه نو چې کله موږ سره یو 1 kg سبستانس فرام سولیډ انټو لیکوډ چې کله یو 1 kg سبستانس د سولیډ نه لیکوډ ته کنورټ شي او دا غي د لپاره څومره هیټ پکارو دغه هیټ ته زموږ سپیسیفیک لیټنټ هیټ اف فیوژن ورته وایو صحیح ده کنه خو د دې د وجه نه به هم تاسو سره په ټمپریچر کې انکریز نه راځي نو وداوټ اني رایز ان ټمپریچر از کالډ specific latent heat of fusion ورته وایي صحیح ده مطلب دا چې د latent heat مطلب دا دی چې تاسو سره به د وجه نه تاسو سره صرف د یو سبستانس په سټیټ کې به چینج راځي په ټمپریچر کې به چینج نه راځي هغه latent heat دی او کدا غي ټایپس دي که فیوژن دی او که vaporization دی صحیح ده کنه نو ټمپریچر کې به یو ځای کې هم چینج نه راځي نو ګورم دلته واپس راځو کچري زوی ما چې دا ما سره یو سبستانس دی او دا سولیډ فارم کې او دا لیکوډ ته وړېدو او ټمپریچر یې چینج نشو نو د لپاره څومره هیټ پکاړي ته لیټنټ هیټ اف فیوژن کله چې دا 1 kg سبستانس او د سټیټ د سولیډ نه لیکوډ ته وړېدو او په ټمپریچر کې چینج را نه غو دی هیټ ته موږ به سپیسیفیک لیټنټ هیټ اف فیوژن ورته وایو صحیح ده کنه د دې میتھمیټیکل فارم سره نو میتھمیټیکلی به دا موږ لیکو چینج ان هیټ is equal to mass LF صحیح ده کنه دا سره د amount of heat mass او latent heat of fusion صحیح ده او د دې نه کزه latent heat of fusion فارمولا رو باسم نو ګوره دا mass ته ملټیپلای دا به دغه ډیوایډ شي نو دا سره به LF ځان لپاره شي latent heat of fusion او سره به راشي څه شي change of heat او divided by څه راشي mass راشي صحیح ده کنه دا سره د latent heat of fusion فارمولا شو یونټ بیسنګ رو باسم نو ګوره فارمولا نه یونټ رو باسم دلته ما سره هیټ ته د هیټ یونټ موږ سره هغه سره د جول او لاندې موږ سره د ماس یونټ دی کیلوګرام نو جول پر کیلوګرام داسې لیکل شي یا داسې لیکل شي آر به ورته لیکو صحیح ده چې جول او کې جی ماینس 1 ها چې تاسو سره جول پر کیلوګرام په خبره پوه شئ نو دا موږ سره لیټنټ هیټ اف فیوژن دویم نمبر چې کوم دی هغه موږ سره د لیټنټ هیټ اف ویپورایزیشن صحیح ده کنه ګوره د لیټنټ هیټ اف فیوژن د وجه نه با تاسو سره سولیډ سبستانس په لیکوډ ته کنورټ کیږي صحیح ده کنه اوس لیټنټ هیټ اف ویپورایزیشن کې بس کیږي نو ګوره هغه هیټ اماونت اف هیټ ریکوایرډ to change the state of a substance from liquid into gas دلته ما څه لیکلی دی چې from solid into liquid دلته مې لیکل چې liquid into gas مطلب هغه هیټ چې د هغه د وجه نه د یو سبستانس سټیټ چې کوم دی هغه د لیکوډ حالت نه چرته کنورټ شي ګیس ته کنورټ شي نو دغه هیټ چې د کوم د وجه نه د سټیټ کې چینج راغو د لیکوډ نه ګیس ته کنورټ شو نو دغه هیټ ته موږ وایو لیټنټ هیټ اف ویپورایزیشن او دای د وجه نه وتا سره په ټمپریچر کې هیڅ قسمه انکریز نه راځي لکه دلته ګوره دی एग्जांपल ته دوباره راشه دا ما اغستی دی واټر او د دې ټمپریچر دی 100 ډیګري سنټیګریډ صحیح ده اوس دی لږ چې کوم مزید هیټ ورکوم او د دې واټر چې کوم دی ټمپریچر 100 نه زیات نشو ټمپریچر کې چینج را نه غو خو دا واټر چې کوم دی څه شي ویپرز ته کنورټ شو نو دا چې کوم هیټ می ول ورکو دا غي د وجه نه دا واټر ویپرز ته کنورټ شو په ټمپریچر کې چینج را نه غو دا هیټ ته موږ وایو لیټنټ هیټ اف ویپورایزیشن په خبره باندې پوه شئ نو په دې ډیفینیشن کې ما دا خبره لیکلې ده اوس ګوره کچری زه ماس پکې خاص کمزوري ما چې ما 1 کیلو
لیکوډ اغستره سي مطلب 1 کیجی مثال د واټر بواله چې ما 1 کیجی واټر اغستره او دغه ټمپریچر 100 ډیګري سنټیګریډ ته هم دغه 1 کیلو واټر لچ کله زه هیټ ورکوم او د 1 کیلو واټر ګیس ته کنورټ شو نو دغه هیټ ته موږ وایو سپیسیفیک لیټن هیټ اف ویپرایزیشن. ګوره بیا پکې د ماس خبر راغله کچری تاسو سره فیوژن کې د ماس خبر راشي چې 1 کیجی ماس پکې خاص نو سپیسیفیک لیټن هیټ اف فیوژن او که په ویپرایزیشن کې د ماس خبره راغلی سپیسیفیک بیا ورته وایي سپیسیفیک لیټن هیټ اف ویپرایزیشن. نو ګوره بیا ما ډیفینیشن دی amount of heat required to change the state of 1 kg substance صرف کې خبره د ماس می specific کچیره 1 kg ماس وي صحیح ده نو 1 kg substance from liquid into gas without any rise in temperature هغه هیټ چې دغه د وجه نه د یو 1 kg substance چې کوم سټیټ ته هغه د لیکوډ نه ګیس ته کنورټ شي په ټمپریچر کې انکریز را نشي نو دغه هیټ ته موږ وایو سپیسیفیک لیټن هیټ اف ویپرایزیشن صحیح ده کنه. میتھمیټیکلی به څنګه لیکو نو تاسو به ورته لیکئ چې میتھمیټیکلی به موږ سپیسیفیک لیټن هیټ اف ویپرایزیشن چې کوم دی دا به داسې لیکو چې چینج ان هیټ یا چینج اف هیټ صحیح ده کنه یا اماونت اف هیټ ریکوایرډ تاسو سره او سره ماس او سره شي ال وی براشي دا سیم لیکل شو دا سیم لیکل شي کله نه ته لیټن هیټ اف ویپرایزیشن روباسي ګره ماس منټیپلای دی غړه به ډیوایډ شي دا سره براشي ال وی لیټن هیټ اف ویپرایزیشن از ایکوال ټو ګره دا سره شي او چینج ان هیټ براشي او سره ډیوایډډ بای ماس منټیپلای دی غړه به ډیوایډ شي دا سره براشي change of heat divided by mass per راشي په خبره پوه شئ دا سره د latent heat of vaporization mathematical form شو صحیح ده. یونټ په سین وګوره یونټ دلته بار هیټ ته هیټ یونټ جول دی لاندې ماس ته د ماس یونټ کیلوګرام دی مطلب دا شو چې یونټ په تاسو راشي جول پر کیلوګرام راشي دا سیم لیکل شي یا ار جول او پر کیجی دا سیم لیکل شي -1 کې صحیح ده کنه نو دا سره شو سپیسیفیک لیټن هیټ اف ویپرایزیشن یونټ په خبره پوه شئ نو دا سره ټول د لیټن هیټ باره کې خبرې وي چې لیټن هیټ څه ته وایي او دا غي مختلف ټایپس هغه هم موږ ډیسکس کړ. لاست کې موږ راځو فیس چینج ته چې مطلب دا فیس کې چینج څنګه راځي دا غي د پاره یو ایکسپریمنٹ ته چې ایکسپریمنٹ فار آیس واټر فیس چینج صحیح ده کنه. ګورل ته کې ما دا کار کړی یو سټینډ مې اغستې دی او د سټینډ کې چې کوم دی دلته کې ما یو بیکر اغستې دی په دې کې ما سره واټر دی صحیح ده آیس هم دی پکې واټر هم دی پکې صحیح ده کنه. نو اوس ګوره دی لما سکړی هیټ ورکوم دلته مې پکې ترمامیټر راځوړن کړی دی نو چې کله دی له هیټ ورکوم دا آیس رو چې کوم دی هغه ویل کیږي میلټ کیږي او څه ته کنورټ کیږي واټر لیکوډ ته کنورټ کیږي صحیح ده کنه. خو ګوره ترمامیټر مې لګولې دی په ټمپریچر کې د دې انکریز نه راځي صحیح ده کنه. نو د دې هیټ د وجه نه ګوره دا تاسو را چې کوم واټ سولید و چې کوم آیس و دا ټوټل څه ته کنورټ شو لیکوډ ته کنورټ شو نو دا هم سره د آیس واټر په فیس کې چینج راو مطلب یو فارم نه چې کوم دی بل فارم ته وړي صحیح ده کنه چې کوم سبسټانس ته نو دا هم سره د یو فارم نه بل فارم ته وړي نو مطلب دا چې په فیس کې چینج راو صحیح ده. دا چې کوم دی ګرافیکلی هم ما ایکسپلین کړی د چې ګوره ما سره پدې کې چې کوم دا آیس ته پدې بیکر کې نو انیشلی د دې آیس چې کوم ټمپریچر دی هغه سره -20 ډیګري سنټیګریډ ته صحیح ده. اوس دې لما چې کوم سو کو هیټ ورکوم نو دا د ټمپریچر چا تر 0 ډیګري سنټیګریډ تر صحیح ده مطلب ټمپریچر کې انکریز کېدو خو سټیټ کې چینج نه راتلو صحیح ده کنه. اوس ګوره دینه پس چې کله دې A پوینټ تر ورسېدو نو دینه پس دې له مزید هیټ ورکوم ګوره ټمپریچر بر نور نه انکریز کیږي صحیح ده کنه. ټمپریچر 0 ډیګري سنټیګریډ ته او تاسو سره چې کوم دی رو دا گراف په دې ایکس ایکسس باندې روان دي مطلب ټایم تیریږي رو صحیح ده کنه. دا سره ټایم تیریږي او ټمپریچر کې رو انکریز را نه هو بار گراف لا نه او په ایکس ایکسس باندې روان دي مطلب دا شو چې موږ دی له هیټ ورکو خو تاسو سره د دې سبسټانس ټمپریچر کې انکریز را نه هو صرف د سولید نه چرته کنورټ شو لیکوډ ته کنورټ شو صحیح ده کنه. دا ان حواله بی پوری په بی پوینټ باندې دا چې کوم آیس دا ټوټلی کنورټ شو څه دا واټر ته کنورټ شو صحیح ده. اوس د بی پوینټ نه پس کم دی کدی ته مزید هیټ بیا ورکې نه بیا د اغه نه پس ګوره الریډي د سټیټ کې چینج راغو د سټیټ کې چینج راغو د سولید نه لیکوډ ته کنورټ شو بیا مزید چې کله مکمل لیکوډ ته کنورټ شو بیا کته ول نور هیټ ورکې نو بیا به کم دی د په ټمپریچر کې هم انکریز راځي نو 0.3 ته ورسېدو صحیح ده مطلب تاسو سره ټمپریچر 100 ډیګري سنټیګریډ ته ورسېدو. اوس که 100 ډیګري سنټیګریډ نه پس دی له بیا ته مزید هیټ ورکې هغه د وجه نه تاسو سره ګوره ټمپریچر بیا زیاتیږي نه هم 100 دی صحیح دلته 100 دی دلته 100 دی مطلب د دې په سټیټ کې چینج راغو صحیح ده کنه مزید په ټمپریچر کې انکریز نه راځي په خبره پوه شئ نو دې ته موږ وایو آیس واټر فیس چینج. نو ګوره تاسو سره د ان حواله بی پوری دا چې کوم زیره تاسو سره ګوره دا وردا د دې نه واخلا
تر دې ځای پورې. دا موږ سره څه دی؟ دا موږ سره میلټینګ دی. ها دلته مطلب دا چې کوم سبسټانس دی دا ویلي کېږي، صحیح ده که نه؟ دا آیس چې کوم دی دا څه کېږي؟ ویلي کېږي. دلته موږ سره څه کېږي؟ دلته موږ سره میلټینګ کېږي. په خبره باندې پوه شئ. او یاد سره چونکې واټر دی او دا واټر چې کوم موږ سره او دا میلټینګ د څه د وجې نه کېږي؟ د لیټن هیټ اف فیوژن د وجې نه کېږي. نو یاد ساته د واټر چې کوم لیټن هیټ اف فیوژن دی ښه دا موږ سره دی 333 کیلو جول. ښه 333 کیلو جول اماونٹ اف هیټ کدی له زور کم آیس لا نو دی وسته کنورټ کیږي دی با لیکوډ ته کنورټ کیږي. مطلب د واټر چې کوم دی د دې لیټن هیټ اف فیوژن سونه دی دام سره 333 کیلو جول دا چې کوم دی دومره هیټ دی له پکار دی چې د سبسټانس چې کوم سټیټ دی د سولید حالت نه لیکوډ ته کنورټ کو. صحیح ده کنه؟ مطلب ګوره میلټینګ وشو. اوس ګوره اوماغه واټر دی او د چې کوم سټیټ دی ګوره دا ما سره اوس ګوره په لیکوډ سټیټ کې دی. دلته ګوره لیکوډ ته وړو مکمل نو دلته هم لیکوډ کړي. اوس د دې ځای نه تر دې ځای پورې دلته کې څه کېږي؟ دلته موږ سره ویپورایزیشن کېږي. څه کېږي؟ ویپورایزیشن. صحیح ده؟ مطلب ویپرز ته کنورټ کیږي. صحیح ده کنه؟ نو اوس چې ویپرز ته کنورټ کیږي نو په دې دوران کې ګوره ټمپریچر کې خو انکریز رانه غو. مطلب دلته کې کم یو هیټ دی دلته موږ سره دی لیټن هیټ اف ویپورایزیشن دی. نو یاد ساته د واټر چې کوم لیټن هیټ اف ویپورایزیشن دا موږ سره دی 2260 کیلو جول. صحیح ده؟ مطلب دومره هیټ واټر لا پکار دی چې د سټیټ د لیکوډ نه چاته کنورټ شي؟ ګیس ته کنورټ شي. صحیح ده کنه؟ خو په ټمپریچر کې به انکریز نه راځي. په خبره باندې پوه شئ. نو دا زموږ نن ټاپک و چې لیټن هیټ څه ته وایي، د هغې مختلف هغه ډیټیل ما تاسو ډسکس کو چې دا غي ټایپس دي. صحیح ده کنه؟ لیټن هیټ اف فیوژن څه ته وایي، ویپورایزیشن څه ته وایي، او دغه رنګ ایکسپریمنٹ هر څه مې ته خ ډیټیل سره ډسکس کو. نو امید ده چې ان شاء الله تاسو ته کلیر شوی هم وي. که بیا هم څه مسله وي تاسو په کمنټس کې تاسو کولای شئ. زموږ چینل لایک کړئ، سبسکرایب کړئ. تھینک یو. الله حافظ.